په پا پاکستان کې په پا اتم فرورې انتخاباتو کې د درغلیو لورونه وړندې د دی دړيک انصاف مشر ایمران خان د خپل حکومت خدمتو تورهم په ډونالد لو لګولې وو او د بدیایي یو سفارتي خط یا صایفر خدري وو چې په صایفر کې ایمران خان ته د پاکستان عدالت سزا هم اورولې ده خومریکه یو واری بیا ویل دي په ډونالد لو او امریکې ته ایمران خان تورونه غلط وو پاکستان کې پاکستان تحریک انصاف د پاکستان په کورنيو معاملاتو کې د بهر هيوادونو مداخلت تل راپرانسته ده کله دا ګوند په امریکا تورونه لګوي او کله ترنا مدد غواړي د پاکستان د داخلي معاملاتو حل د پاره دلته ادارې موجوده دي پاکستان تریکن صف لا خوا په انتخاباتو کې شفه در غلو تورونو پس د امریکای کانګرس یو شمېر غړو هم امریکای صدر او خرجې سکندر نه وغښتن کړي و چې د پاکستان نوي حکومت د تر وخت پورې تسلیم نکړي تر کومه چې په انتخاباتو کې شوه در غلو تحقیقات نوي شوهي موجوده انتخاباتو شو په غیمنده په پا پاکستان کې دنه د پاکستان نه بار ډیر زیات سيريوس کنسرن دی خلکو بد قسمت نه د هر الیکشن باندې اعتراضات دي خدای دې زله چې کوم الیکشن وشو په دې د الیکشن مخ کې د الیکشن نه پس اوسه پورې اعتراضات دي نو الټوم ډونالد لوبم راغوخته دي نو خده چې اغم کلیر وي چې څه مسلې وي څه مسلې نه وي پاکستان کې د 20 فبراير شو انتخاباتو کې د درغلو تورونه یوازې پاکستان تر انصاف نه لګوي بلکې د انتخاباتو نو وړاندې د لیول پلنګ فیلد یا انتخاباتو کې د شرکت د پره پیټي تا کولو میدان نه ورکولو باندې ملکی او عالمي تنظیمون هم تنقید کوي خو د پاکستان تر انصاف مخالفین به دا ټول تورونه ردوي 2018 کې چې کله الیکشن شوه او هغه وخت ټول پاکستان ولې چې دا آر ټي اس الیکشن د آر ټي اس کې راستلو خو بیا هم پاکستان پیپلز پارټي دا خبره اغه وخوکه چې د جمهوریت تسلسل لپاره مونږ په هاوس کې کی کینو او نو نو ریپټیانه مولاده سه بره نو ریپټیانه کنوینس کوي چې مونږ په هاوس کې کی کینو د تسلسل به اوچلو چې دا د پاکستان په حق کې دا چ هغه ورک دا ویلی شي چې د آر ټي اس تاسې نن ام هغه چې د دې ته کمی صبح کې وټ ویلوسی کې پی کې نو هغه ټی کی چې کمزی کې د دې ته وټ نه ملاو نو دا یو مفات پرس ټولا دا پاتم فروری شو انتخاباتو کې پاکستان تریک انصاف غړو په آزاد حیثیت د انتخاباتو کې په دې برخه اګست و چې انتخاباتو کمیشن دې ګونه د دوی انتخابي نخا بیٹ واپس اګست و اورنګ زیب خان وایصف امریکا دیوا اسلام اباد